او تیر شوی خلق و سلف انصاف د ځان نه شروع کو. لکه عمر فاروق رضی الله عنه چې منبر باندې کېناست نو دا غوړ نه خطاب چې دین خلقو د سره ادارې تاسو په درې دا حکومت ته هیڅ څوک تیار نه. دا عمر فاروق رضی الله عنه حکومت ته صحابه تیار نه وو. ولې پاکی سره غلطي و نه یې ریدل دي ودا ډېر سخت دی. بس دومره سختی په خلافت کې بیا لږ مشکلات جوړې. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمایتا سن پیے زب پیے گا زمان رستو ہم دا خلافت حقدار دا عمر فاروق دے دا جکلا خلیفہ شتا اس تو پتہ ہوئے نو جکلا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلق دا خبر کول او خلق بڑی مشکل کی پراتے دی جو سو او بجڑا شو تے دا سن پیے گا زما خبر نہ ہوئے بیمار و سخت بیمار دا عائشہ رضی اللہ عنہا په کور په دیوال باندې سینه ور واچول او صحابه ته ویل مشران اور ته چې بس ته ټیک مو خلیفہ شو دا موږ عمر بیا خوشاله شو چې کزو سو پات کې نو دوست مته یې دم دی تاسو ځان د پارک مو خلیفہ مقرر کوون دا ډېر عظیم خلیفہ دی. هغه و دې نه کې منبر ته وخدلو او چې منبر ته وخدلو خلکو ته ویل چې زبر خلکو نه پوسټ کیو باسمه زب تاسو سم کم تاسو وجی دسی زما په خلافت کې دسی چل گورو زب داوا کم داوا کم دای نه ویلا منبر باندې کې نه سره خلکو ته داوی چې خلکو ز تاسو را وسته ما ز په خپل اختیار نه راغل د توري په زور نه راغل. امام دارمی په خپل کتاب کې نقل کوي 156 صفه باندې جن بره یو وګد حدیث ده د یو تابعی سلیمان جد عبد الملک و سرا مکالمہ کئی با مدینہ کی نو جی کلا مکالمہ و سرا کئی نو سلیمانی تیوی نو دے اور توی چرا زمگا پلار سنگا و پلان کیا سنگا دا ما حکومت سنگا دے آو تے بس پا قدار رکھتی نا بادشاہ یہ وقت دے تا پوسونا مکو ویلنا وی گورا زمان تا پوسونا تارخی جواب نو پا قدار رکھتی نا خوانا قلع دے دو آور توی لسو حکومت پلار دے توری بزور حکومت آگستے تارا توری بزور حکومت آگستے تا خلق تا متوجہ شا تا دے عبد الملک خلق تا ادراوالے وے تا عبد الملک تا سو خریفہ گوئی او تورا ڈال دینے وے بیا بتا لی دلے وے چیرا حکومت چالا انسانان چالا اور گو او دا توری بزور دے پلارم را گلے او دا توری بزور تم را گلے بس سڑا گلے شکل نور تا زمان سے تا پوسکے مونږ چې بس راشو مشری راشي کنه یو دم هغه شروع کې ته بدا او ته بدا همیشه د بل شروع کې یله که ته صحابي ته تابعی ته دومره پاکی چې ستا په پارٹی کې یو سړی غل نشتی یا ستا په وزیرانو کې یو غل نشتی یا ستا په ممبرانو کې یو غل نشته رې دا ټول غل چې کوم دي دا نور پټو وړي دي نو تم شروع وکړه کنه چې راشه چې لکه دا غل دی دا ونی سي د سره حساب کتاب دا څوک نشي کولای جوړ دي پاکستان نه پار وځي کی چې وګوره څوک دا حساب کتاب نه کوي. لیکن عمر رضی الله عنه منبر باندې کېنه سناولنه خطاب جو کو خلکو نه وته یا ایها الناس انی ولیت علیکم اے خلکو زب تاسو باندې مشر کړی شما دې څه ته نه وایي چې زه به تاسو باندې په زور رالم او ما په زور هر څه واخیستل نه تاسو مشر کوم نو پاین پاین استقمتو پاتې یولی کنه روان په مبصره پسې شي و ان زغتو که کوک شما نو په قوم مونې نیغ میکی نو علاقه څنګه به نیغ کوي چې زه اوس خلافت ته حکومت ته دا واګې ما واخیستل او د قران او د سنت خلاف روان یم تاسو به ما څنګه نیغ کوي دو خلیفې ما نو پاره په زرزی کې وسړی ناشته او باندې چې زم تور اور سره ده پسې پاسه کو اور ته د تورې نه پدی به دي نه ښکما ته خلک د قران او حدیث نه خالي خو ستا خلافت زنه مونږ دي ټیک په قران او حدیث مطابق روان دي الحمدلله ځان ته اشاره کوي سم شو مرا په سمون کیشته سمون کیشته ده ځان نه شروع وکړه دي چې ونه کړه جره د بار نه شروع کړي ځان نه شروع کړي دا دا باندې کې دا انزل او دا
پٹول بنے کے خبر بکے کارا بکے دزان بھی شروع کے کہتے والے ڈیر چکم دین یو مشر شیخ سے وہ داغا سر متعلق کے اوکس ہوگا نا خسر کشی کو نا پاٹے ور کران ور دی سی پتو نہ کولے چ مو تے ہران شری دا خصم صحابی دے والا چ کڑی کی تفوسو کی جا خلق سوئی منگ ٹولے صفائی کی دے تکڑے صفائی کی دے تے بڑے ران میں جرا پاس د گلوں نو سادرا چو بڑے ران پہ پٹاو بڑے ران بیٹھ پٹی گی آ خپل بوئی کی خپل گندگی چ گندے خار رکھے زان شروع کرا دغرنگی نور چو گوری عمر ابن عبدالعزیز دے زان شروع ہوگا خل زان ٹوٹ مخلب دنیا تا پیش کو ولی نبی اقبل متعلقین چی کمانے اہل و عیال آ پیش کرا بی اقبل خاندان پیش کو بیداغین بات تی دینو اس ہر سے ٹک ٹاک شو نو نقصان ہم دارے چی مونگ دے زان شروع نکو مونگ دے بل شروع نکو مجھے دے بل شروع کیا نو چلتا بٹی کی ماحول خورانی کی تا جی کلا دا زان شروع ہوکی نو بیا خلق کوئی چلے گا زان سر حساب کتاب کی دا خپل جوی سر رکھئی دا خپل وزیر سر رکھئی دا خپل پارٹی دا مشر سر رکھئی ماو تاو دا سرکار نمسو خوبا خام خواہ گئی پتا ہوتا نا